goal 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 معنی ده هدف یا مقصد تلفظ یې ده goal په جمله کې داسې استعمالو My goal is success. My goal is success معنی ده زما هدف کامیابی ده زما هدف بریا ده Together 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 معنی ده یوځای تلفظ یې ده together په جمله کې داسې استعمالو Let's go together. Let's go together معنی ده راځه چې یوځای ولاړ شو راځه چې یوځای لاړ شو او یا داسې هم ویلی شو We will work together. We will work together معنی ده مونږ به یوځای کار وکړو although معنی ده اگر که یا که څه هم تلفظ یې ده although په جمله کې داسې استعمالو Although I was tired, I worked. Although I was tired, I worked. معنی ده که څه هم زه ستړی وم ما کار وکړ او یا داسې هم ویلی شو Although I tried, I failed. Although I tried, I failed. معنی ده که څه هم ما هڅه وکړه یا ما کوشش وکړ ناکام شوم Stay معنی ده پاتې کېدل تلفظ یې ده stay په جمله کې داسې استعمالو Stay with us till the end. Stay with us till the end معنی ده تر پایه له مونږ سره پاتې شه یا تر اخره له مونږ سره پاتې شه او یا داسې هم ویلی شو I will stay here. I will stay here معنی ده زه به دلته پاتې شم یا زه به دلته حصار شم Worth معنی ده ارزښت یا اهمیت تلفظ یې ده worth په جمله کې داسې استعمالو This phone is worth the price. This phone is worth the price معنی ده دا موبایل د بیې ارزښت لري یا دا موبایل د قیمت ارزښت لري او یا داسې هم ویلی شو It is not worth it. It is not worth it معنی ده دا ارزښت نه لري دا اهمیت نه لري Worthless معنی ده بې ارزښته بې اهمیته تلفظ یې ده worthless په جمله کې داسې استعمالو This item is worthless. This item is worthless معنی ده دا شی بې ارزښته ده دا شی بې اهمیته ده او یا داسې هم ویلی شو Without effort, success is worthless. Without effort, success is worthless معنی ده بې له هڅې بې له کوششه کامیابي بې ارزښته ده بې اهمیته ده Achieve معنی ده ترلاسه کول لاسته راوړل تلفظ یې ده achieve په جمله کې داسې استعمالو I want to achieve my goals. I want to achieve my goals معنی ده زه غواړم خپل هدفونه لاسته راوړم زه غواړم خپل مقصدونه لاسته راوړم او یا داسې هم ویلی شو You can achieve anything. You can achieve anything معنی ده ته هر څه لاسته راوړلی شي ته هر څه ترلاسه کولی شي Already معنی ده لا د مخه یا مخکې له مخکې تلفظ یې ده already په جمله کې داسې استعمالو I have already finished my work. I have already finished my work معنی ده ما لا د مخه خپل کار پای ته رسولی دی یا ما مخکې له مخکې کار خلاص کړی دی او یا داسې هم ویلی شو She has already left. She has already left معنی ده هغه لا مخکې تللی ده یا هغه مخکې له مخکې تللی ده Toward معنی ده په طرف یا خواته تلفظ یې ده toward په جمله کې داسې استعمالو He is walking toward me. He is walking toward me معنی ده هغه زما پر لور روان دی یا هغه زما خواته روان دی او یا داسې هم ویلی شو They are running toward the park. They are running toward the park معنی ده هغوی د پارک پر لور منډه وهي یا هغوی د پارک طرف ته منډې وهي Basic معنی ده اساسي یا لومړنی تلفظ یې ده basic په جمله کې داسې استعمالو I am learning basic English. I'm learning basic English معنی ده زه ابتدایي انګلیسي زده کوم یا زه شروع کېدونکي انګلیسي زده کوم او یا داسې هم ویلی شو We need basic knowledge. We need basic knowledge
معنی دا مونږ اساسي پوهې ته اړتیا لرو. مونږ بنیادی پوهې ته اړتیا لرو. outside, outside, outside معنی دا د باندې. تلفظ یې دا outside. په جمله کې داسې استعمالو. he is waiting outside, he is waiting outside. معنی دا هغه باندې انتظار کوي. او یا داسې هم ویلی شو they are playing outside, they are playing outside. معنی دا هغوی د باندې لوبه کوي یا هغوی بهر لوبه کوي. destroy, destroy, destroy معنی دا خرابول یا ورانول یا ویجاړول. تلفظ یې دا destroy. په جمله کې داسې استعمالو. fire can destroy everything, fire can destroy everything. معنی دا اور هر څه له منځه وړلی شي. او یا داسې هم ویلی شو they destroyed the old building, they destroyed the old building. معنی دا هغوی زړه ودانۍ ویجاړه کړه یا هغوی زړه ودانۍ ورانه کړه. extra, extra, extra معنی دا اضافي. تلفظ یې دا extra. په جمله کې داسې استعمالو. I have no extra time today, I have no extra time today. معنی دا زه نن هیڅ اضافي وخت نه لرم. او یا داسې هم ویلی شو she gave me extra food, she gave me extra food. معنی دا هغې ماته اضافي خواړه راکړل. wallet, wallet, wallet معنی دا بټوه. تلفظ یې دا wallet. په جمله کې داسې استعمالو. she keeps money in her wallet, she keeps money in her wallet. معنی دا هغه خپلې روپۍ یا هغه خپلې پیسې په بټوه کې ساتي. او یا داسې هم ویلی شو he lost his wallet, he lost his wallet, he lost his wallet. معنی دا هغه خپله بټوه ورکه کړه. heavy, heavy, heavy معنی دا دروند. تلفظ یې دا heavy. په جمله کې داسې استعمالو. the bag is very heavy, the bag is very heavy, the bag is very heavy. معنی دا بیگ ډیر دروند ده. او یا داسې هم ویلی شو the stone is heavy, the stone is heavy, the stone is heavy. معنی دا دا تیږه درنه ده. slowly, slowly, slowly معنی دا په کراره یا په قراره. تلفظ یې دا slowly. په جمله کې داسې استعمالو. speak slowly please, speak slowly please, speak slowly please. معنی دا مهرباني وکړه ورو خبرې وکړه یا ورو خبرې کوه. او یا داسې هم ویلی شو she is eating slowly, she is eating slowly, she is eating slowly. she is eating slowly. معنی دا هغه ورو ورو خواړه خوري یا هغه ورو ورو خوراک کوي. appear, appear, appear appear معنی دا ښکاره کېدل. تلفظ یې دا appear. په جمله کې داسې استعمالو. he appears suddenly, he appears suddenly, he appears suddenly. معنی دا هغه ناڅاپه ښکاره کیږي. او یا داسې هم ویلی شو the sun appears in the morning, the sun appears in the morning, the sun appears in the morning. معنی دا لمر په سهار کې راښکاره کیږي. ملګرو د داسې نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل انګلیش ریډر سبسکرایب کړئ او ویډیوګانو باندې لایک او کمنټ ضرور وکړئ. ډیره مننه.